د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خبری خبرونه. د افغانستان حکومت د سیګار وروستی رپورټ چې وایي د افغانستان د خاورې 10% د جنگ د پاره به سوریه ته د افغان مهاجرینو د استولو مسله هم د خپرونې میلمه سره وڅېړو. او په متحده ایالاتو کې به د جمهوري ریاست د ټاکنو دپاره د کاندیدانو د کمپاین پر هلو ځلو هم راوڅرخو. هیله ده تر پایه موږ سره اوسئ. سلامونه دوستانو، د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خپرونې ته ښه راغلاست. ښایسته سعادت لامه یم او نن شنبه د سلواغې لسمه تاسو ته د افغانستان او نړۍ مهم خبرونه وړاندې کوم. د ایران لخوا سوریې ته د جګړې دپاره د افغان مهاجرینو د استولو د مسلې په اړه مفصل رپورټ وګورئ. د میلمه سره بحث هم پر همدې اړه دی. په سوریه کې د سولې دپاره د مذاکراتو څرنګوالی هم څېړو او په امریکا کې د ټاکنو د بهیر پر راتلونکو پړاوونو هم رانا اچو. نو پرته له ځنډه دا تاسو او دا هم د امریکا غږ آشنا تلویزیون نننۍ پښتو خبری خپرونه. لومړی مطلب راخلم. د افغانستان حکومت د دغه هیواد دپاره د متحده ایالتونو د څارونکې ډلې یا سیګار هغه رپورټ رد کړی دی چې ګواکې د افغانستان 10% کې خاوره د طالبانو په واک کې ده. د سیګار په رپورټ کې ویل شوي چې د بل هر وخت په پرتلې په اوس وخت کې طالبانو د افغانستان په زیاتو سیمو کنټرول پیدا کړی دی. د دې رپورټ په یوه برخه کې راغلي چې د افغانستان دولت د دغه هیواد په 1 او 10% کې خاوره تر خپل کنټرول لاندې لري. خو د افغان ولسمشر د ویان مرستیال سید ظفر هاشمي وایي چې که څه هم په روان کال کې بې سارې جګړې وشوې او طالبانو هڅه وکړه چې ځینې سیمې تر خپلې ولکې لاندې راولي خو بریالي نه شول. د دې ترڅنګ د جمعې په ورځ د بشري حقونو د څار ادارې رپورټ ورکړ چې یو زیات شمېر افغانان د خپلې ارادې په خلاف د ایران لخوا سوریې ته د جګړې دپاره استول کیږي. امریکا غږ ته سرچینو ویلي چې په زرګونو افغان شیعه جنګیالي د ایران په مرستې سوریې ته تللي او هلته د بشار الاسد د نظام په پلوۍ د حزب الله له ډلې سره د فاطمیون په لوا کې جګړه کوي. خو افغان حکومت بیا وایي چې لا هم دوی په دې اړه خپلې څېړنې کوي او کوم داسې شواهد او ثبوت هم په لاس کې نه لري چې کوم هیواد په جبر افغانان د سوریې جګړې ته لیږلي وي. رحیم ګل ساروان په دې اړه له کابل څخه رپورټ لري. د لویدیځو رسنیو په قول له 10,000 نه تر 12,000 پورې شیعه افغانان د ایران په مرسته په سوریه کې د بشار الاسد په پلوۍ د حزب الله د ډلې په خوا کې په جګړه بوخت دي. د بشري حقونو د څارنې اداره بیا وایي چې د افغانان د خپلې ارادې په خلاف د سوریې جګړې ته لیږل شوي دي. د اکثره هغه افغانان دي چې په ایران کې کډوال وو او خپل عادي مزدوري یې کوله. امریکا غږ په کابل کلي داسې چا سره خبرې کړي چې د تره زوی د سوریې په جګړه کې له لاسه ورکړی دی. علي رضا وایي د تره زوی چې 40 کاله په ایران کې تیر کړي و سوریې ته ولیږل شو. دا ورته نه ده معلومه چې کومې مرجې لیږلی، خو سوریې ته له تګ وروسته ورسره اړیکې پرې شوې تر هغو چې د ایران حکومت د هغه تابوت راوړ. علي رضا وایي د تره کورنۍ یې له ایران وتښېده او اروپایي هیوادونو ته یې پناه یووړه. کسی نمیگود که اینا را تشویق کنه خود از یا خو که سوک نوای چه دویی حسولی وای خپل علاقه من نو چه لرشی وصله وقلی او پا عربی هیواد که جنگ وکری سمره چه معلومات لرو په هغه ځای کې چې دی اوسېده داسې خلکو چې دی به یې تشویقوه. یو څو نفره سره یو ځای شول او هغې ډلې چې دوی به یې سوریې ته وړل ورغلل. زما د تره زوی په سوریه کې وژل شوی. دومره دقیقه ده چې په سوریه کې وژل شوی دی. تابوت یې خپله د ایران حکومت راوړ، دفن یې کړ. دا د کورنۍ د ایران د دولت لخوا کومک هم ترلاسه کړی و چې له وژنې وروسته یې مصرف کړي. سوریه جایی که یې کشته شدم سوریه است. علیرضا وایي د ده د تره زوی په ایران کې په هغه ځای کې دفن شوی چیرې چې د سوریې د جنګ وژل شوو ته ترې هدیره جوړه شوې ده. خو افغان حکومت په دې اړه دومره وایي چې لا هم تحقیق کوي او کوم کره ثبوت او شواهد په لاس کې نه لري. د ولسمشر د ویان مرستیال ظفر هاشمي وویل افغان حکومت له هغو راپورونو خبر دی چې یو شمېر افغانان د سوریې په جنګ کې دخیل دي. ولی په دې خاطر چې ثابته شي څومره افغانان دخیل دي که وجود ولري او یا دا چې له کومې لارې سوریې ته داخل شوي دي، د بهرنیو چارو وزارت ګمارل شوی چې په دې اړه له ټولو هیوادونو او شبکو سره په تماس کې شي او سم راپور ولسمشرۍ ماڼۍ ته وړاندې کړي.
خو د بهرنیو چارو وزارت بیا ویله پخوانی په عربي حوزه کې خپل سفارتونو ته ویلي چې په دې اړه پلاتنی وکړي. دا وزارت ویله هم دا ثبوت نه لري چې د افغانان په جبر د سوریې جنگ ته لیږل شوی وي. د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرسیال خیرلازاد وای ممکن ځینې افغانان په خپل خوخه د سوریې جګړې ته تللی وي. دا ډیر وخت غواړي هم دې لپاره دا مسله ډیر اوږد شو چې مونږ تر اوسه دا یو نتیجې ته نه رسیدلی چې د افغانانو حضور یا عدم حضور د سوریې په جنگ کې دا یو واقعیت دی که نه دی، او بل دوی واقعا مجبور سوی چې دا جنگ ته ولاړ شي که دا خپل خوښه دوی تللي. همدې لپاره زمونږ څېړنې تر اوسه یو نتیجې ته نه ده رسیدلی. 3 میلیونه شاوخوا افغانان په ایران کې کډوال دي. د قوم او مشهد په ښارونو کې میشت افغانان سوریې ته لیږل کیږي. ایراني سرچینو بیا امریکا غږ ته ویلي هغه افغانان چې د سوریې په جنگ کې په لومړۍ کرښه کې دي د زینب د زیارت د دفاع لپاره چې د شیعه مسلمانانو مقدس ځای دی ورغلي دي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل. نننۍ پوښتنه به هم راوسپړو. په افغانستان کې د امریکا د بیا رغونې د چارو څارونکي کانګرس ته د خپل رپورټ په ترڅ کې ویلي چې د افغانستان امنیتي وضعیت مخ په ویجاړېدو دی او راتلونکی هم نامعلومه. تاسو د ده له نظر سره موافق یاست او که مخالف؟ زیات شمېر ګرانو دوستانو موږ سره د تل په شان خپل نظریات څرګند کړي دي. صابر بادشاه صابري صاحب د خوست نه وایي چې نه، هېڅکله نه، انشاءالله د افغانستان راتلونکی به افغانان په خپلو مټو او هڅو جوړوي. تل به افغانستان د خارجي او ګاونډي هېوادونو د شومو دسیسو ښکار نه وي او یو مستقل هېواد به وي. قدرمنو لیدونکو، دا ستاسو خپل نظریات دي چې موږ یې د کمکۍ ورځنۍ سروې په توګه له تاسو څخه پوښتو او بیا یې شریکوو. د آشنا راډیو او تلویزیون خبرونه د وبپاڼې، فیسبوک، ټویټر او انسټاګرام تر څنګ اوس په ټلګرام کې هم ترلاسه کولی شئ. ټلګرام په موبایل تلیفون باندې د تازه خبرونو، ویډیوګانو او ګڼو نورو معلوماتو د لیږد رالیږد اسانه، وړیا او چټکه لاره ګڼل کیږي. پته یې ولیکئ: www.pashtovoa.com. د دې ترڅنګ د افغانستان جمهوري ریاست د بهرنیو چارو وزارت ته دنده سپارلې چې د سوریې جګړې ته د افغانانو د لیږلو په اړه هر اړخیزه څېړنه وکړي. څو معلومه شي چې شمیر یې څومره دی، یعنې د دې مهاجرینو، او په کومو لارو چارو د چا په مرستې د سوریې جګړې ته لیږل کیږي. دا مسله او د کډوالو پر عمومي وضعیت باندې د بحث لپاره د مهاجرینو وزارت پخوانی سلاکار او د ولسي جرګې غړی عبدالقادر ځاځی وطندوست صاحب موږ سره مل دی چې ترې د زړه له کومې مننه کوو. وطندوست صاحب، ستړي مه شئ. ډېره زیاته مننه صاحب چې موږ سره په استودیو کې مل یاست. ارګ دا منلې ده چې هو، داسې رپوټونه هم تایید شوي دي چې داسې کسان شته، داسې افغان مهاجرین شته چې د سوریې په جګړې کې د ایران په هڅونې جنګیږي. تاسو په دې اړه څه وایاست؟ تاسو ته دا څومره جدي ستونزه او اندېښنه ګڼل کیږي، او د مخنیوي لپاره څه باید وشي؟ مننه، تاسو هم ستړي مه شئ. دا خبره بالکل دقیقه ده. زه هم څومره معلومات چې لرم د خپلو ماکلینو نه او اخواته د ایران کې چې کوم افغانان اوسیږي، دا مطلق دا خبره دقیقه ده. د ایران حکومت افغانان د سوریې جګړې ته لیږي. حتی یو ورځ خپله د دوی سفیر هم یو څه تقریبا دا منلې وه چې بلې، افغانان جګړې ته ځي. او تاسو هم په راپور کې د ولیدل چې دوی ویلي دي چې د بی بی زینب د زیارت د ساتلو لپاره افغانان ځي. هلند هغه یوه بانه ده، او دغه افغانان هلته، حتی موږ دې نه خبر یو چې تر 400 نه تر $600 پورې دوی معاش ورکوي. نو دا خبره بیخي دقیقه ده، او دا ډیره زیاته جدي ده. په دې کې د موږ د افغانستان حکومت یا دولت باید صحیح څېړنه وکړي، او د ایران حکومت باندې باید فشار راوړي، دلته د ایران سفارت باندې فشار راوړي چې دا ډول کارونه دوی نه کوي. دا مطلق زه تاییدوم، دا صحیح خبره ده. بالکل. وطندوست د ارګ لخوا بهرنیو چارو وزارت ته دنده سپارل شوې ده چې په دې اړه د څېړنه وکړي، او د څېړنې نتیجې د مثلا د هر هېواد او یا شبکو سره چې دا نتیجه ترلاسه کوي بیرته د دوی سره شریکه کړي. ستاسو په نظر د ارګ دا ګام تاسو په خپله څنګه ارزوئ؟ د دې مخنیوي په برخه کې څومره مؤثر واقع کېدای شي؟ او تر څنګ یې بله دا چې دا مهاجرین که د جنګ نه تیښتې دپاره ایران ته ځي، نو ولې بیا جنګ دپاره سوریې ته ځي؟ دا هم یوه پوښتنه ده که نه؟
بله زوام چې حکومت د اواز د چیرنه پورې دوی دغه ونه کی بسنه ونه کی ځکه چیرنه دقیقه شوه معلومه ده هغه ټول افغانستان خلکو ته او نړیوال ته معلوم ده چې افغانان د سوریه جنگ ته لګل کیږي الته د غوی مړی مندل شوی دی د غوی زخمیان مندل شوی دی هلته غوی سره مرکه شي نو بیا چیرنه ته هیڅ ضرورت نشته د افغانستان دولت او حکومت باید رسمن د دوی سفیر دلته ایزار کی راوی غوړي او جدي ورته وایي چې دا کار دی نه کوي د دې مخنیوي باید وکړي نور چیرنه ته هیڅ ضرورت نشته زبې هر کله وکم لیکن چیرنه الریډي شوی دا چیرنه ته هیڅ اصلا نور وخت نه ده پاتې چې مونږ بیا چیرنه وکړو یا بیا او دویم دا چې بله کچیر ته افغانان د دې نزی ایران ته د دې په نوم باندې چې مونږ دلته کار نه لرو کاریګر افغانان زی ایران ته پناوړي او بیا هلته هغه جګړې ته لګل کیږي د دې ځینې چې دوی زی د امنیتي او ځال اخوان زی نو بیا دا واضح خبره ده چې د ترلاس ترشا نور لاسونه شته چې کله کله بعضی خلک توره نه یي یعنی بعضی سیاسون توره نه یي د ایران یا د کوم سیاسون چې امکان لري په افغانستان افغانستان کې د ایران پلو او سیاسونی کې دی چې د غوی په خوخه دا ولېګل شي ستاسو د خبرې په تړاو د دین وړاندې د بشري حقوقو د څار سازمان هم دا خبره تری وه د پوره په رپورت کې رانغښتې و نو ستاسو خبره تری وه د پوره چې دقیقه ده د دې مخه څنګه نیول کېدای شي تاسو ول چې باید عملی ګامونه پورته شي دا عملی ګام باید سوي چې د افغانستان قوت فکری قوت او په خپل د مټ قوت د افغانستان نه بهر و نوزي دوی سولې ته اړتیا لري خو سول هم وخت غواړي ستاسو سپارښتنه ستاسو ارزونه ځوامه چې د موږ د افغانستان اصلا دغه یو استخباراتي کار ده چې دا کوم کار روان ده چې د افغانستان نه د افغانستان ځوانان سوریه جګړې ته لیږل کیږي دا یوازې د کار او د امنیت موضوع نه ده د موږ د افغانستان ملي امنیت او استخباراتي ادارې باید په دې باندې ډېر تیز کار شروع کړي او هغه کسان چې په افغانستان کې دوی دې ته هڅوي او د دې ځینې وړي ایران ته او بیا ځینې سوریه ته جګړې ته بیا هغه کسان باید دوی پیدا کړي فکر کوم چې امنیتي ارګانونه په دې باندې خبر هم دي چې هغه کسان به څوک دي یا څوک نه دي چې دغه کارونه کوي اول باید دوی هغه کسان پیدا کړي چې څوک دغه کار ته د موږ ځوانان تشویقي او لیږي هلته جګړې ته لیږي دا هغه سه مهاجرین نه دي چې زی هلته او بیا هلته نه په زور لیږل کیږي یا هلته نه بیا په بل رقم اصلا د همدې ځینې په یو پلان باندې دا زی د ما چې څومره دقیق معلومات دي نو افغانستان حکومت د استخباراتي ادارې باید همدغه خلک پیدا کړي هغه ایران پلو او سیاسون چې په افغانستان کې دي هغه پیدا کړي او دغه کار مخنیوي وکي او بل لار هیستانه بل لار دا چې کار پیدا کی چې هغه ډیره اوږده پروسه ده کار موندنه پروسه امکان لري وطن دوست ډیر زیات مهرباني مو وکړه کور مو ودان په خپل چارو کې بریالي وسی ډیر مننه سه د جمنې سره سم بنړېوالو خبرونه تراشو د سوریه د مخالفینو د مهمه ډلې استادې غواړي چې نن په جنیف کې د سوریه د لپاره د ملګرو ملتونو د خاص استادې سره وګوري د سوریه د بحران د حل د لپاره خبرې پرون پیل شوې خو مخالفینو په کې ګډون نه درلود او د دې هیڅ ضمانت هم نشته چې دوی به د سوریه له حکومت سره په مستقیمو خبرو کې برخه واخلي نور تفصیل په دې رپورت کې د سوریه د حکومت د مخالفینو استازي وای د سوریه لپاره د ملګرو ملتونو له خاص استازي سره د خبرو لپاره جنیف ته راغلي دوی دلته له ښاغلي دي مستوره او ملګرو ملتونو سره د خبرو لپاره راغلي دي نه د سوریې له رژیم سره د مخامخ خبرو لپاره یا دا چې له رژیم سره د خبرو سیاسي پروسه پیل کړي د سولې دغه خبرې په 2014 کال کې د سولې د پخوانیو هڅو له ناکامۍ وروسته لومړی خبرې دي د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو خاص استازي استيفان دي ميستورا وای په خبرو کې د دوړو لورو موجودیت مهم دی اني ټایپ اف کاره خبره ده چې د اوربند په هر ډول خبرو کې چې مونږ یې پلټکیو د سوریې پر راتلونکي باندې د امري خبرو ترڅنګ د دوړو غړو ګډون ته اړتیا ده اوربند هاو کسانو ترمنځ کیږي چې لایوبل سره جنگ کوي کارپوهان وای د سوریې حکومتي ځواکونو د روسي د هوایي ځواک او ایران په ملاتړ له مخالفینو څخه یو شمیر سیمې نیولې او حکومت غواړي د سولې په خبرو کې ورڅخه ګټه واخلي چې سوری حاليا هو الذي يملك د سوری حکومتي ځواکونه د روسي او ایران په ملاتړ وضعیت د خپل ځان په ګټه بدلوي دوی د هیواد په لویدیز کې اوس په تر ټولو قوي ځواک بدل شوی دی دا سنگرل کیږي چې د سوری د حکومتي ځواکونو پوځي لاسته راوړنه به د سولې په خبرو کې د حکومت دریز قختلې کړي
كل الحروب هر جنگ له سیاسي پریکړو او خبرو سره تړلې وي. هیله مند یو چې زموږ بریاوې به په خبرو کې منعکس شي. دا به د ژنیو د دریم پړاو په خبرو تاثیر ولري او موږ به په دې وپوهېږو. مخالفینو په دې وروستیو کې د سولې د خبرو د پیل لپاره د حکومتي ځواکونو لخوا د هوایي بمباریو د بندېدو غوښتنه کړې وه. د سوریې په 15 کلن جنګ کې په سلهاوو زره کسان وژل شوي او په میلیونونو یې اروپا او نورو هیوادونو ته کډوالۍ ته اړ کړي دي. مومن خان واحدي د امریکا غږ واشنگټن. د دې ترڅنګ د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د پخوانی وزیر میرمن هیلری کلینتن د کور په غیر مسؤون انټرنیټي سیستم کې په لسهاو داسې ایمیلونه لیږل شوي دي چې پکې د حکومتي چارو خورا مهم سري معلومات موجود وو او خلکو ته به خپاره نه شي. پرون د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری په دې اړه د غبرګون په ښودلو وویل چې په دې لسهاو ایمیلونو کې بیا اووه داسې دي چې د استخباراتي ادارې په غوښتنې معلومات باید محرم وساتل شي. دا لومړی ځل نه دی چې میرمن کلینتن چې اوس د جمهوري ریاست په ټاکنو کې د دیموکرات ګوند یوه وتلې کاندیده هم ده، د بهرنیو چارو د وزیر په توګه د دندې پر مهال د خپل شخصي ایمیل څخه د سري ایمیلونو د استولو په تړاو تر نیوکو لاندې راځي. دا خبره په داسې وخت کې راپورته شوې چې د دوشنبې په ورځ به د امریکا په آیوا کې ګوندي انتخابات هم ترسره شي، چې په ترڅ کې به یې دواړه ګوندونه د جمهوري ریاست دپاره خپل کاندیدان هم وټاکي. د متحده ایالاتو جمهور رئیس باراک اوباما د خپل ګوند غړي تشویق کړل او ورته ویل چې د جمهور ریاست په راتلونکو ټاکنو کې به د متحده ایالاتو راتلونکی جمهور رئیس هم د دیموکرات ګوند څخه وي. هغه په خورا خوشبینۍ سره ویل چې دیموکراتان به په راتلونکي نومبر میاشت کې دا سیالۍ وګټي او زما څخه وروسته به د دریمې دورې دپاره بیا هم جمهور رئیس د دیموکرات ګوند څخه وي. هغه ویل چې د هغه د ډاډ یو لوی علت دا دی چې د هغه د ګوند غړي پر هغو مسلو تمرکز کوي چې د امریکا د خلکو دپاره مهم ګڼل کېږي. هغه د خپلو خبرو په ترڅ کې د جمهوري غوښتونکو د ګوند اوسنی مخکښ کاندید ډونالډ ټرمپ په باندې هم کلکې نیوکې وکړه او وویل چې امریکا هیڅکله هم سیاستوالو ته د دې اجازه نه ورکوي چې مسلمانانو ته د سپکاوي او یا هم د یوه بل سره د مخالفت د راپارولو پر بنسټ په نړۍ کې خپل مشرتوب غښتلی کړي. د دې ترڅنګ د متحده ایالاتو د جمهوري ریاست لپاره دیموکرات او جمهوري غوښتونکي کاندیدان د دوشنبې په ورځ د آیوا په ایالت کې د هیواد د ولسمشر د نومولو نه مخکې له دغه ایالت نه تیریږي او راتیریږي او په خپلو انتخاباتي سیالانو باندې نیوکې نورې هم زیاتوي. نور تفصیل په دغه رپورټ کې ګورو. جمهوري غوښتونکي کاندید ډونالډ ټرمپ د آیوا د نظر پوښتنو پر اساس غواړي د نیو همشار په ایالت کې کمپاین وکړي. په دغه ایالت کې به د هیواد راتلونکي مشر د نومولو غونډه د فبروري په 9 جوړه شي. د ټرمپ سیال ټیډ کروز بیرته د آیوا په ایالت کې په داسې حال کې خپل پلویان راغونډوي چې ټاکنیزې جرګې ته دوه ورځې پاتې دي. کروز همداراز هڅه کوي چې له هغه حالت نه ځان راوباسي چې د ډیرو شنونکو په وینا د هغه د یوې خرابې مناظرې له امله رامنځته شوی دی. په پای کې زه د رسنیو د تایید او یا نه تایید په اړه اندېښنه نه لرم. دا د حیرانتیا خبره نه ده چې زه د عمومي رسنیو د خوښې کاندید نه یم. زه غواړم چې د امریکا د خلکو کاندید واوسم. موږ ډېر جمهوري غوښتونکي لیدلي دي چې د عمومي رسنیو له شننو سره سم اوسیږي او غواړي چې په سیاسي لحاظ درست وي. د دیموکراتانو په لوري کې هیلری کلینتن په نظر پوښتنو کې د خپل سیال برنی سینډرز د زیاتیدونکي کمپاین پاړه د خپل لږ مخکښتو پاړه آرامي نه لري. برسیره پر دې د کلینتن کمپاین یو ځل بیا له هغه جنجال سره مخ دی چې د خپل وزارت په موده کې له خپل شخصي ایمیل نه استفاده کوله. د بهرنیو چارو وزارت د هغې 22 ایمیلونه په لوړه کچه محرم وګڼل. دا معلومه نه ده چې خبرونه به د آیوا په نتایجو څومره اغیزه ولري. او اوس به راشو د مسلمانانو رایو ته. مسلمانان په متحده ایالتونو کې د لویانو د نفوس په سلو کې 1% جوړوي، خو د ولسمشرۍ په ټاکنو کې ښایي په ځینو هغو ایالتونو کې بدلون هم رامنځته کړی شي چې اوسیدونکي یې بېلابېلو کاندیدانو ته په رایې ورکولو سره ویشل شوي دي. نور تفصیل په دغه رپورټ کې وګورئ. مسلمانان د اورین سیمې په اسلامي مرکز کې راغونډیږي او د اسلامي تعلیماتو د یو ځایي مدرس خطبې ته غوږ نیسي.
هغه وای مسلمانان په سیاسي لحاظ د بیلابیلو نظریو درلودونکي دي. موږ ټول پر یو شی موافق یو، یو شی ډیر مهم دی او هغه دا دی چې موږ له هغو لفاظیو او ویره رامنځته کوونکو خبرو نه ستړي شوي یو چې د ډیرو کاندیدانو لخوا تکرارېږي. هغه نه غواړي چې نومونه یې واخلي، خو هغه د نیور غوښتونکي مخکښ کاندید ډونالډ ټرمپ او د هغو نورو په اړه خبرې کوي چې د مسلمانانو په اړه یې شکونه څرګند کړي. جمعه ته له راتلونکو کسانو غوښتل شوي چې د رای ورکولو لپاره ځانونه ثبت کړي او هغوی ځانونه ثبتوي. له جمعه سره په نښلیدلي یو ښوونځي کې راتلونکو رای ورکوونکو یعنی ماشومانو ته د مدني ټولنې په هکله معلومات ورکول کیږي. زموږ زده کوونکي د نړۍ د دوه دیرشو هیوادونو استازیتوب کوي. د هغوی ترمنځ یوازنی ګډ شی دا دی چې هغوی مسلمانان دي، خو موږ له ټولو وګړو سره په ګډه په دیموکراسۍ او آزادۍ باور لرو. د لاس انجلس د افریقایي امریکایانو په یو ګاونډ کې په یو بل اسلامي ښوونځي کې زده کوونکي عربي او مدني فعالیتونه زده کوي. د شخصیت جوړول او د مشرتابه لارې چارې او بیا دا زده کول چې له دغو مهارتونو نه څنګه استفاده وکړو په ټولنه او نړۍ کې بدلون راولو. د امریکایي مسلمانانو له درې برخو نه دوه مهاجر دي. موږ په خپل خواخه تابعیت منلای دی. موږ غوښتل چې دلته ووسو او د دې ټولنې خدمت وکړو، ځکه چې دا یو ښه هیواد دی او موږ ته یې دروازې پرانستلې دي. له لاس انجلس سره نږدې د مسلمانانو د ټولنې یو فعال د بېوزلو لپاره د تنظیفاتو کڅوړې برابروي. هغه هم د ډونالډ ټرمپ په اړه اندېښمن دی. هغه موږ دې ته وهڅولو چې خپل ځان څرګند کړو او وښیو چې رښتینې ډیموکراسي څه ده. نو سږکال غواړو رایه ورکړو او د رای ورکوونکو د فیصدي په زیاتېدو سره وکولای شو خپل غږ اوچت کړو. د کالیفورنیا، الینوی او نیویارک په ایالتونو کې ډېر مسلمانان ژوند کوي، خو سیاسي شنونکي وایي چې مسلمان رای ورکوونکي ښایي د فلوریډا، اوهایو، ویرجینیا او پنسلوانیا په څیر په هغو ایالتونو کې تر ټولو زیاته اغیزه ولري چې دواړه ګوندونه پکې مساوي ملاتړ لري. آشنا تلویزیون په یوټیوب کې ستاسو د خوښې پر وخت کا غواړی زموږ خبرونه د دوهم ځل لپاره وګورئ. کا غواړی د هغو پیښو نه خبر شئ چې ستاسو له چاپیریال او ژوندانه سره مستقیمی اړیکې لري، نو په یوټیوب کې د آشنا تلویزیون پاڼې ته ورشئ. د تازه او په زړه پورې معلوماتو او ستاسو ترمنځ واټن یوازې یو کلیک دی. من نشته روسه د امریکا غاښنا تلویزیون سره مالی است. د ایران دولتي تلویزیون خبر ورکړ چې د هغه هواد ځواکونو یو څارون کې بي پيلوټ الوتکه د یو امریکایي بیړۍ په سر الوزولې او د هغو په وینا دقیق انځورونه یې اخیستي. یو امریکایي چارواکي په دې اړه لا څرګندونو څخه ډډه وکړه. د دغه الوتنې په اړه په داسې حال کې خبر ورکول کیږي چې د فارس په خلیج کې په دې وروستیو کې د ایران او امریکا د سمندري ځواکونو ترمنځ څو پیښې هم رامنځته شوي. د ایران دولتي تلویزیون زیاته کړه چې ایران خپل بي پيلوټ الوتکه د خپلو سمندري ځواکونو د تمریناتو په درېمه ورځ د یوې تیاره وړونکې امریکایي بیړۍ په سر الوزولې ده. په دې برسیره فیسبوک د پیژندګلوۍ له معلوماتو پرته د ټوپکو په خرڅلاو بندیز لګولی. دا بندیزونه په دې موخه لګول کیږي چې په ټولنیزو پاڼو کې د یو شخص خپل ته د ټوپکو د خرڅلاو او د راکړې ورکړې مخه ونیول شي. دا په داسې حال کې هم ده چې درې اونۍ مخکې د متحده ایالاتونو ولسمشر باراک اوباما د وسلو د خرڅلاو د اصلاحاتو په برخه کې نوي شرطونه وضع کړل او هغه دا چې د وسلو د رانیونکو د ماضي په اړه باید هر ارخیز معلومات هم راټول کړای شي. د دې ترڅنګ هغه امریکایي چې په وسله واله توګه د یوې حکومتي ودانۍ په نیولو تورن و، تر نیول کېدو وروسته اوس د ضمانت نه پرته د شمال لویدیز ایالت اورګن په زندان کې دی. دا پیښه په همدې ایالت کې رامنځته شوې وه. نن وختي د امریکا استخباراتي ادارې هغه ویډیو هم خپره کړه چې د پولیسو لخوا نه د دې کسانو د یو ملګري وژل کېدل څرګندوي. د اف بی آی ویډیو ښیي چې د تورنو له ډلې څخه رابرټ فینیکم د خپل موټر څخه په داسې حال کې چې لاسونه یې هم پورته نیولې دي ښکته کیږي. خو د اف بی آی و ویان ویل چې فینیکم د لاس د پورته کولو نه وروسته خپل جیب ته لاس کړ چې له همدې کبله ورباندې ډزې وشوې. دوی ویل چې هغه په خپل جیب کې له مرمیو ډکه تومانچه هم لرله.
د چین په ختیځ سیمه کې د ژغورنې تیم د قانونو د چارو څلور تنه ایسار پاتې کارکوونکي خوندي راایستلي او ژغورلې دي. چارواکي وایي چې دوی د شاندونګ د ولایت په معدن کې شپږ دېرش ورځې ایسار پاتې وو. د چارواکو په وینا د ټولو روغتیایي حالت ښه دی او زیاتوي چې د معدن د چارو لږ تر لږه دیارلس تنه نور کارکوونکي اوس هم لا درکه دي چې د چارواکو په وینا ښایي ژوندي نه وي پاتې. د معدن د نړېدلو پېښه تېره میاشت ترسره شوې وه او په پیل کې یولس تنه ترېنه ژوندي خلاص شول. تیم آشنا صدای امریکا هر روز را با یک مرام آغاز می کند. به ټولو چارو کې د امریکا غږ د ارزښتونو غوروالی ارائه اخبار موثق، معتبر و جامع. چارواکو او کارپوهانو ته بی‌ساری لاسرسی لري. هر روز از رادیو، تلویزیون و شبکه‌های اجتماعی. صدای امریکا، آشنای شما. اوس به هغه رپورټ وګورو چې ستاسو د خوښې وړ دی. په نړۍ کې په زړه پورې پېښې چې زما قدرمنه همکاره رڼا دوراني غورځنګ به تاسو ته وړاندې کړي. واشنگتن ډی سی د واشنگتن ډی سی په ملي ژوبڼ کې چې اکثریت ژوي لا هم پکې ډارېدلې ښکاري، برعکس دوی د پام وړ ښکلي پانډاوې خوشحاله و آرامه ښکاري. دا پانډاوې چې تیتان او بیبي نومي یو د ماشومانو په شان دواړه سره لوبې پیل کړې دي. د دې تصور هم نه کېده چې دا بخملي واوره به د پانډاو د خوشحالۍ سبب شي. تیتان تر اوسه پورې ژوبڼ کې دوه پسرلي تیر کړي او ډېر مینهوالې هم لیدو ته راځي. پانډاوې د نړۍ یو له کامیابو حیواناتو له ډلې څخه شمېرل کېږي چې نسل ورځ په ورځ مخ پورې کېدلو دی. په ټوله نړۍ کې او هغه هم په چین کې د یو زرو شپږ سوه شاوخوا کې پانډاوې په وحشي توګه ژوند کوي. هند په زرهاو خلک په نوي ډهلي کې هم سره راټول شوي وو او د دې هېواد د جمهوریت د ورځې څخه لمانځنه وکړه. د جمهوریت د ورځې په جشن کې هند خپل نظامي تجهیزات نندارې ته وړاندې کړل. دا د هند د ډیموکراتیک اساسي قانون د تطبیق ورځ چې د 1950 میلادي کال راهیسې لمانځل کېږي. په دې مراسمو کې د هند صدر اعظم نرندر مودي او جمهور رئیس پرناب مکرجی هم ګډون کړی وو. لکه څرنګه چې تاسو یې هم وینئ، رنګارنګ تختې روانونه د ممبئی په سړکونو روان دي او د دې جشن ته یې نوره هم ښکلا ورکړه. دا مراسم په داسې حال کې ترسره کېده چې په ښار کې سخت امنیتي تدابیر هم نیول شوي وو. انګلستان په لندن کې یو داسې روبات جوړ شوی دی چې د پروګرام ورکولو سره سم هغه ستاسو د خوښې میوه له غاب څخه پورته کوي. ساینس پوهان د دې هڅه کوي چې په راتلونکي کې داسې یو روبات جوړ کړي چې په لویو کروندو کې اومه میوه او سبزیجات له پخو څخه جلا کړي او د بزګرو لپاره کارونه آسان کړي. لکه څنګه چې مو یاده کړله، د اوس لپاره دا روبات فقط د میوې موندلې شي او په باغونو کې استفاده کیږي. پاتې دې نیوي چې تاسو فقط یو ځل د میوې نوعیت ورته وروښایي، بیا ونې څنګ ته یې ودروئ، نو دا روبات به پخې میوې له ونو څخه راټولي او اومه او یا خامه میوه به په ونه کې پرېږدي. او ایتالیا کله وینس هم د کارنیوالونو په درشل کې دی. د کوچنیو بیړیو د وینس کارنیوال ته نور هم ښکلا ورکړه او په سلګونه کسان بیړیو ته یې مخه کړه او د وینس کارنیوال یې پیل کړ. هغو سیلانانو چې د دې ځای څخه لیدنه کوله ویلي چې بې له دې نه هم وینس ښکلی دی، خو د کښتیو کارنیوال ورته نوره هم ښکلا ورکړې ده. وینس نړۍ د سیلانانو لپاره یو خاص ځای ګڼل کېږي چې د دوبي په موسم کې په میلیونونه سیلانان دې ځای ته راځي او له دې ځای څخه لیدنه کوي. د ایټالیا د سیاحت د برخې مسؤول وایي چې هر کال په میلیونونه خلک د ایټالیا د مختلفو ځایونو څخه لیدنه کوي، خو تر ټولو په زړه پورې د وینس کوچنی تاریخي ښار دی. آشنا تلویزیون دا خبرونه قدرمنو لیدونکو په همدې سره پای ته رسیږي، خو د آشنا رادیو خبرونه همدا شیبه پیلېږي. دا خبرونه په خبرونو برسیره د خبرو اترو پروګرام هم لري چې په دری او پښتو دواړو ژبو نشریږي او تاسو یې مهمه برخه یاست چې پکې برخه اخیستی شئ او خپل نظریات موږ سره شریکولی شئ. د دې تر څنګ تاسو څخه غوښتنه دا هم ده چې د امریکا غږ آشنا تلویزیون د فیسبوک او ټویټر پانو ته ورشئ او له دې پانو څخه تازه معلومات ترلاسه کوي او زموږ د پانو په اړه، د بیلابیلو پانو په اړه، زموږ د خپرونو په اړه موږ ته خپل نظریات شریکوي ترڅو موږ وکړای شو ستاسو د علاقې وړ خپرونې برابرې کړو. نو تاسو نه اجازه غواړو چې ورځ په خیر. علامه ملک.